جی سلامونه مې من ګرانو کتونکو زو ملک اسماعیل تاسو ته ستړي مشي هر کله په خیراله وای ما باوریم چې روغ جوړ خوشاله به ژوند حالات واقعیات معاملات په مړ خروان کتونکو په یوټیوب باندې مختلفې ویډیوګانې باندې مونږ کار کوو خو زیاتره خلک ما ته وایي چې ستا په خواجه سراو باندې هم ډېر کار کړی دی نو اوس ځینې ملګرو رابطه وکړه نو ښار ته راغلي یو او مونږ ویزه وبه ګورو که د ټي وي رپورټ وو او که د یوټیوب رپورټ وو خو د ټي وي چې کوم رپورټ وه خو مونږ وکړو خو دلته کې د دې یو څو خبرې مونږ داسې واورېدې د دې د ژوند په اړه باندې چې لکه د ملګرو وی چې هر ماښام دلته کې داسې وي چې یو قسمه د عذاب میدان په مونږ باندې جوړ وي دلته خلک راځي په رنګ رنګ شکل کې څوک په نشو کې وي چا سره تمانچې وي ورونه راته ماتي لاړ شو تاڼې ته پولیسو ته شکایت وکړو پولیس راتي چې تاسو ژړاګانې مه کوئ دا کار کور معاشره کې مور پلار نه قبلي کور کې مور پلار نه قبلي معاشره کې عام خلک نه قبلي او چې بیا دلته په بالاخانو او په دیرو کې اوسېږو نو بیا هم دا ځینې خلک نه قبلي کتونکو په هغه دیره کې موجود ما او دا چې کوم تاسو وینئ زما په شا باندې دا کوم متاثره خلک ناست دي دا هغه خلک دي چې کوم د دې د خواجه سرا وي چې کوم د دې ډانس د دې هنر سره تړلي خلک دي دا ګوره جی سلیمان صاحب لږ وتره نږدې هم شه دا جی د ده سترګې ته وګوره جی دا په سترګو باندې دي په سوکانو باندې والې دا وګوره جی دا د ده پوز او د مخ ته وګوره جی او د ده لاس ته هم وګوره جی دا دا یې وخلې دي جی دا ښه دا یې والې دي جی دا یې ولې والې دي دا یې په دې باندې والې دي چې تاسو دومره ډېرې پیسې وګټلې په ډانس او خلک یې درکې مونږ له پکې خپلې سر راکې الکه ولی ایسه درکو ایسه په دې وجه باندې راکې چې زه د دې نوخار یا د دې بدماش یم تاسو چې دلته کې ژوند کوئ نو ماله به ټیکس راکې بیا غونډه ټیکس نه وي دا دلته کې ځینې خلک دي جی اجي نمونه دی په رپورټ کې هم تاسو ته وره خو بیا دا متاثره خلک راغون شوي دي او د دې جی دوه قسمه اثر وي په معاشره کې یو خو د دوی سره چې څوک دغه لیندین مطلب د دې دغه پخ هنر سره د دې ملګرتیا کې دی او ته خپل جواب باندې بل نوم اخلي هغه نوم زه نشم اغستی یو ر دوی دغه اثر امید دی بل اثر امید د دې میډیا ای چې کوم دوی خپل پر یاد وړي پاسپټالونو کې دي ته مسلې پتاڼو کې دي ته مسلې کوم حوالات کې بن پر سړو کده نارینو پاسپټال کې کوم واټ کې دی پری دو پر زنانو واټ کې کړه نارینو واټ کې پ تاڼو کې د څوک رپورټ نه اخلي بیا دی یو اثر وی جی هغه ښه اثر وی هغه د میډیا وی جی چې کله دوی راشي دغه میډیا ته خپل پر یاد روړي دی سره جی دغه یو تپوس ته زار دی کې کومه تا ته خپل کور نه یادیږي کور سو قبلې نه اختر او شوکت رستا دلته کې دي کور کې هم درته مسله معاشره کې هم د خلک نه قبلي ځکه چې د رڼا ورځې ته نه شي ګرځېدی او د شپې او د مازیګر هم درته کې خلک تا تنګې تا سره چې دا والی شوي دي داسې کیسه دا خو را سره شریکه کړه بس سر مونږ څه وایي خو بس زموږ ساسو نه مونږ انصاف غواړو د حکومت نه عمران خان نه دې راشي مونږ وایي ټکې زموږ ساسو نه بغیر د میډیا نه او د حکومت نه زموږ بغیر بل ساسره نشته دی او تاڼې ته مونږ لاړ شو هغې زموږ رپورټ بالکل نه اخلي الټه مونږ ته مزاق کوي مونږ پورې خان دي ستاسو معاشرې کې ستاسو څه حیثیت دی هر ځای کې چې مونږ لاړ شو نه مونږ پروګرام نه زدي مونږ تنګې لارې کې مونږ د تماشې د مو باندې راو بس مونږ بوزي مونږ زیاتې مونږ یو مو یو ټکي موبایل پیسې او هر هر سمرانه والی بس دې مونږ بالکل په خپل جونې تنګ کړی یو کور کې مونږ نه پوي مور پلا دلته دې مونږ تنګې جونې نه له بالکل عذاب کړی دي جی ډېر خلک وایي چې دې دغه ډانس دې نه کوي اکثر څه ویډیو مونږ کوي دې ډانس نه کوي نو دې ته بس وکسنه وي چې دې ډانس نه کوي دکان کې تنه پرې دې د ټیلرې دکان ته تنه پرې دې بار روزګار ته تنه پرې دې نو چې دی دا د دې ځونو کرای او دا په سم باندې ورکی دا دی خو چې کم دی کې هغه دا قدرتی یو رګ دی چې کم ته دی د ترانسجند وي شیمل وي دا هغه رګ له وجې دی معاشره نه قبلې نو دی بیا مجبورن غلطه خو ډیر خلک کوي مړه زه به تاسو ته چې خلک څه نه کوي خو دوی بیا راشي دلته کې د ډانس او د هنر او د فن له وجې دلته کې بیا خپل چې کوم خوراک وي ضرورت وي هغه پوره کولو لپاره دی د هنر سره تړلی وي وستو د ډیره ډیره مزدورې پیسې هم اخلي ډیر خلک ته جیدون پر معاشره کې چخپلې ودونه خاده په دې خلکو خېسته کوي او وستو بیا د دوینه د دې د مزدورې پیسې هم اخلي نو کداغه حل جیدا دا ور جیدا ته
تاسو مروالي راغو ته بیا پروگرام ته نشئ تللی ته ټول مخې له زخمی کړی دی نه دا به ته څه کې سلو پینزل سره پینزل شپږ ورځې شو چې زنه پروگرام یا او دا د دل رحم نه راتلو چې پاتې دومره گزارونه کوی خو ډېر زیاتې کړی دی یار ډېر غریبانه پر نظامونو سو خپه دي هغه بل ملګری وره دا چې دی وځي دا ډېر غریبانه تر مخ کې شکه نه تر راشي دی وره جی پروگرام کے پروگرام نہیں بس آسی ناچتی دین دا شانتی ناسین دی غریب سره ګور دا څنګه حل کړی دی کتون کو دا هغه خلک دي چې دا د خپل د مور پلار د ګټه د کپالت یوازنی امید دی که مثال په تور دی پروګرام کی رزق خوږی ګرانی ته مراده چې چا خبره گزارنه کیږي نو ورته دا کم خلک چې تاخ لینے ولا کور ته لیږي او که دی پروګرام کی ډانس کی یا خپل هنر کی نو دی بل شل روپے کور ته به اوسیده په کور کې مور وی دای غریبانان په خپل موردل نو روټه بوخري نو ورور ودل تکي په وال کې دا بل ملګری دا مې نه وردل چې هر ما حامی دل تکي ما خام ما خام بس یو وی زیم بل وی زیم او بس تک چل مو څه وای ستو مانه کړی نه په ژوند مانه سم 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 ستو مان غو سم پوز دل راغل بس سم دا مخام دل تک جرا خلق راشي دا دی وو واړی سو لکه تاسو نه پیسې بس چراش مخام دل ته بس منو میک اپ تناس مو ته ضرور رزی لا شي کنه وز فنکشن ټیم دم ځان تیار وای ولی او بی فضول را سر بس هغه بیا د شي چې مونږ ته لار کې مسله جوړ شي وای تا ولی هم زمنګ زه دی هم مونږ ته پاتې کیږي هم مونږ ته صحیح خبره کو ا صحیح خبره مونږ ته دشمنی شي بیا غ زور زمنګ نه لار کې و باسي ا بیا لار کې نه چې دلته بیا راشي دلته چې پډیر کې ساو ګول نو ډیر کې 4 5 6 7 کسان راشي بیا اکا خپل خبر یا بدل هغه والی زمنګ نه بی فضول باندې او تاسو بیا چې کله زیاتی و شي والو شي تکول شي پیسې واخلي بنگری مغرب در تا سو ایسا سونا مات کی تاسو بیا کله تھانے تلاڑ شي پیا وکړو پولیس مگر راکی بس پولیس هو لکه مخ کی هو داسې ډیر هغه قتل لا ته لکه نه کول کنه هو وس دادې چې لکه زیات تر اوس که سان راشي دا غوي سپورټ کوي کنه او لکه وس چې دی لکه مشرتم ویلو کنه زمنګ چې کم دی کی پی کی پر ځانا نو وس ول ماشاءالله وس لکه زمنګ اف آی آر وس اخلي کنه اف آی آر واخلي خو بیا لکه مونږ ډیر جوړ کنه هغه شان نه کوي چې ګور ما خام شنو بیا غلان جاي چې مخالف سپورټ یې شنو څنګه چې مخالف سپورټ یا رشن سپورټ زمونږ نه کوي دلته دلته زما هو ته کال وشو په دینو خار کې کته اوس مثال په تور باندې یو سړی وي یا چې کم دلته کې خدای مله خلک دي کته اوس دی اونر دی فن نواړ یو در روزګار در کو زمو اړ مو اخلي دلته کې چې تاسو په بس سم د نور خلکو ته کار روزګار کوي تاسو په دې ژوند باندې پرې دو پرې هوته تیارې ها ولې یا ورنه دا څه کوم نه کوي دغه خبره دي دا خبره دي زه به تاسو ته وایم چې څومره دي زموږ دی خواجه سره او سره خاص کر د زیات زیات ظلم پدې کې غره دي دا خبره چې مونږ چا سره کړه غوي مونږ تنګ یو پدې کې خو نور معاشره نه قبلي چې کور ته لاشه کې کور نه بارم نه شروعاتې پوښې دا دا ګاونډیا خپل خپلوان نه تري صدا سرکټ راکیو ګور راو مونږ ته دا سی وي چې مانا اغون بیا مونږ هغه شو چې وای دا ولا خپل دا کا ګاونډیا نه خپل خپلوان مونږ لپاره ګور راکنه بار خلکو پریده بار خلکو بیا راته بل بل شان ګور خپل کورو نه ته دی کی تاسو بټول په سفر نه دی اختر موسمي وی اختر بس اختر باندې دی ټول بس جار یو بل مغای او کړي مین جوړ کی بس تیرو بس استاد اختر درشن ها کتون کو ډیر خلک به خبر هم وی او ډیر بده وی خبر خدا وهل شي وی ټکول شي وی دی په دې وتا سو رپورت هم ګوره خو لکه ضروری میں گانا او مونگ دلتے لا موجود ہیو تو مونگ ہم ڈیر خلق پوئی دلتے اس چاوی پولیس والے نا اس تیر وہ تختے دلتے چاہ سوی رمودے بلا خلق کو سمراجی نا دی جون دے او زب یا پا نوخار کے ویما چی نوخار کو دا سے خلق کو زیادی جدل تکی پخوانی وزیرالا ہم پاتے شوی دے خلق کو جدل تک بڑیر قانونی نظام دے خو دل تکی ہم دا پواجہ سارا دا لے مردان کے غلا سا دا پوری ٹکشی بھی دی تک چلائی خبر مدلی کی بالکل
د ډانسرانو موږ په خپله باندې چې لږ هغه شو که نه امن شو خو نه بالکل نه بس ما خام شو مکه لانجې وایم چې څومره لانجې وایم او دا لکان چې دې نشه مشه کې دي کنه داسې دي نشه کې نه سر بوله ځان پر اکثر داسې چې نشو کې بوله نه اکثر دای چې بس خپل ډایلاګونه کوي خپل ارس کوي کنه بس موږ چې گیټ کولا کنه موږ ترای کوو فنکشن لږ تیاری کو کنه او گیټ لږ داسې لږ تور کی کنه او ډایرکټ کیړو سره راځم زیاده خو زمو کورو نه زیاده خو زمو زین نه تاسو ځان ته پر شو کارپټ سپا کړی په سره چا کړم دا او کیړو سره راځم چې مو را پاسه پایا نه موږ موږ لکه زمو کې پاسه نه چا سم کې لازمی گرم چتا ستے اوکھے موجود راشی صرف چپڑوں پہ ہزار اور تم گردی غصے بدماشی پہ ہم کہ سر باندھے تنہا گانے اخلی پیسے اخلی پنڈو نہ اخلی چمون دید اصلاح دا بکاؤ دید پر مختک دا پارا کار کو نظر نہ منم چی دوی کار ستا شي ودرې کې خیر تاسو کو ودرې کې وای مې ته نو سر ودرې کې خیر خبر وو تاسو مال دې دا شان دې ظلم و غیر وو شي دا دې کم ستاسو دا متارکه مشران دي دا دې ته پوس نو پوس کې کنه زبس اللہ دو کی جستا سو دا مسئلے پخپلا مانے حل شی کزون کو مام ملک اسماعیل لا او کیمرامین سلیمان دی اغلی جات ور کے چرتا جہم یہ حاد آباد سے او بدر میرا تخودل چھ لگن دی بن گیم گراندے دیر دلوی اللہ پامان